پوری جاڑی و قرآن لولی پا دی پکر کم چی دا دی نسو گنا شوی دا چی دا دا اللہ نمازی واری 20 سال ما دا دا قرآن پل وستو باندی اولی دلا چی قرآن طولش پل وی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لختی جگر دا دا امام الانبیاء لور دا دا شپی ادر دلا او د قران کریم تلاوت شروع کو د دو رکاتو نیت یو تا الله اکبر قران الوستو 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 چې سلام وګرځو نو سبا وخت پلندو شوه او سبا خاتو نو لا سوچت کړل وی الله ډیر لندې شپې دی ما خو پکې دو رکات مکمل نک اخو جما دو رکات کول نو سبا خاتلا دا د زنانو حال قرآن کریم بای پدا سی طریقه باندې لوستو الله د قرآن حافظه نکړې وی او الله تینا د قرآن خدمت واست نو زنانو کین بلا حافظه نی د قرآن وی او قرآن مجید به زنانتم په یاد بیا دا د دې امت خصوصیت تاسو به اوریدلی تاسو ته خلق وای وی چې چا قرآن حفظ کو نو د نبوت علوم په سینه کې محفوظ کړ دا تاسو ورېدلی وی حافظ قرآن د نبوت علوم په خپل سینه کې محفوظ کړ دې سمانه دا دې ماننده دا کنا علما وای چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د امت نه مخ کې پا یو امت کی هم دا اسمانی کتاب حافظ نو دا موسیٰ علیہ السلام پا امت کی دا تورات حافظ نو دا عیسیٰ علیہ السلام پا امت کی دا انجیل حافظ نو اے دا دی امت پوری چا هم اسمانی کتاب نو یاد کرے دا وسا پوری دا پیغمبر نا علاوہ چاہم اسمانی کتاب پیاد و نو یاد کرے او اللہ اغد انبیاء کار دا اسمانی کتاب حفظ دا دا پیغمبر کارو دا با پیغمبر تیادے دو نن اللہ دا امام الانبیاء پا امت کی امتیان دا اسمانی کتاب حافظان دا دا پیغمبرانو کارو خان کتاب یادول اسمانی دا بصیرت پیغمبر یادو نن چه اللہ ستا بچے حافظ کو نن اللہ ستا بچی تا قرآن یاد کو دا اغا اسمانی کتاب دے چه دا بصیرت پیغمبر تا یادو نن ستا پکور کہ اللہ دا قرآن حافظ پہتا زخوام موری زخوام پلارا چه دا چا لور دا چا زوے اللہ دا قرآن حافظ کی چی دا موری طولش پا اللہ تو پا مسلح و لارے تاو دا اوخ کو پزای ور تغینی توی کی چی دا اللہ شکر بز سن ادا دی امت تا گورا دمر لری زمانی تا گورا نن اللہ مالا پا کور کی دا قرآن حافظ او حافظ را دا با پیغمبر تا یادو نن زمانو تا قرآن یاد دے نن زمان بچی تا قرآن یاد دے دا با پیغمبر تا یادو دمر لوی کمال دے حدیث مبارک کے رازی قیامت پورس چٹول پیغمبران ادری میدان محشر بے ہر پیغمبر بولاڑی دا ہر پیغمبر بخپلی نخی وی خپلی نخی حدیث مبارک کے رازی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اغی و نخب داوی چا غپ سی برستو دا حافظان و یولوی جماعت روان دا با پبل پیغمبر پسی نئی دا حافظان و یولو یا ڈلبا پا میدان محشر کی پا امام الانبیاء پسی روان نن مونگو ایو اللہ زمون دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر حشر کوایو کنا او دا قرآن حافظ با دا امام الانبیاء پا طولگیو پا جماعت کیا نبی علیہ السلام سر خوب صحابی نبی علیہ السلام سر ابو بکر صدیقی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بی او دا حافظان بداغی سر پا یو جماعت کی روان دا میدان محشر کی سمرلوی احساس
سمر لوی شرافت تے. حدیث مبارک کے رازی ان فی الجنت نہر ان فی الجنت نہر پ جنت کی یو نہر وے اسمہ ریان چہ دا اغی نم ریان او علیہ مدینۃ من مرجان او اغی باندے اللہ یو بنگلہ جوڑا کڑی دا گے نیر دا پاس دا مرجان نہ جوڑا یو نہر دے او اغا نہر چے دے نو دا اغی دا پاس یو بنگلہ دا او جوڑا دا مرجان دا سبعون الف با او اویا زرے دروازی نی دا اغی خا یو بنگلہ اللہ جوڑا کڑی دا او دا مرجان نہ جوڑا دا او اویا زرت دروازی لگی دری دی او دروازی دا سپین زرو دا سرو زرو او لحامل القرآن دا اللہ دا قرآن حامل دا تیار کرے دا اللہ دا قرآن حافظ دا تیار کرے دا اللہ دا قرآن ویون کی دا تیار کرے دا منسمر پا گران وانی پا جنت کے پور حاصلو ویچے اللہ دا عام کس نہ خوشحال شیلو جنت کے ولا کور جوڑ کی او چہ دا عالم او دا طالب او دا حافظ نہ او دا حافظ نرزا شی اللہ ولا پا جنت کی یو خار جوڑ کی یو خار نوی دا غا یو خار یو یو بنگلے ورل جوڑ کری دا او یا زر دروازی وی دا دا قرآن دا حافظ چی پی دندکی گی پا دی دروازہ باندے وی چی پا اول دروازہ باندے وردند شی نو دا خو اویا زر دروازی دی نو اویا زر ملائک بی استقبال تولا او اویا زر بوسر تخپی پلاس کی اویا زر ملائک با ولاڑی اویا زر تخپی بی تیاری کری او دی حافظ قرآن تبا اویا زر تخپی اویا زر ملائک ہوئے کی چھلے یوی دروازی نتیر شی وی پدویم باندی ور شی نو 140,000 ملائک پا ولاڑی اغب ور تا تخپی اوالکی او حر کلے بے ہوئے او چی پا بلا دروازہ باندی ور شی نو 280,000 ملائک پا ولا اغب استقبال اوکی او تخفی او تحائب پا ورتا اوالک اوی چی بلی دروازی لورشی نو 560,000 ملائک پا ولا اغب استقبال اوکی او تخفی او تحائب پا ولا ورکی لحامل القرآن دا قرآن حامل لو دا قرآن وینکلا دا قرآن مستن کلا نو دا اللہ دیر فضلو کو چی اللہ بچی دا قرآن حافظان کلا خپل کور خپل کلے خپل محلہ او بچی دا قرآن حافظ زوام دا دین بل ما تلوی نعمت نخ کر مولانا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ دا بچی حفظو کو محمد احمد نمیو خپل بچے رو گوختو ایما دیر غٹ پروگرامو کو چی تا اللہ حافظ کری بچیا دا یو مطالبہ می دا چی زب نیما زب مڑیما او دا تلاوت دا قرآن بکی او ما بب دعا کی یادے دا قرآن تلاوت بکی او ما بب دعا کی یادے اللہ جسی بچے درک اللہ دی نن موری غیق دا جسی بچی نڈا ککڑلا نن تو دا دسی بچی مور شولی پلارا دا اللہ سمر لوی احسان ہو بچی دی لار تر وارا وی بچی دی لارو تر وارا وی مونگ استاسو خیر خواد مونگ لے خالی سینرہ لے گئی او مونگ در لحافظ قرآن بچے واپس کر تی خالی سینرہ لے گی زور تا پگڑے پسر کو موتال سرد پگڑے واپس تر لے گم خپل بچی مدارسو تا داخل کئی خپل باندین زنانو دا قرآن تلاوت شروع قرآن دیر وائے دیر دیر سمر در نکی دلیش دا قرآن تلاوت کوئے ام زنانا ام نارینا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فضل کلام اللہ تعالی دا اللہ دا کلام فضیلت دا پا مخلوق پا کلامون دیسی دے کفضل اللہ تعالی علی خلقی
الله ته چې څومره په مخلوق فضیلت حاصل دی دومره د الله کلام ته د خلقو په کلامونو باندې فضیلت حاصل دی قرآن تا پا نور و خبر و دمر فضیلت حاصل دے لکا سمر چی دا اللہ ذات تا پا مخلوق بند فضیلت حاصل دے اللہ دیر وڑو وڑو تا قرآن یادی مشارانو تم اللہ قرآن یاد کو یو عالم خبر کولا پیر ذوالفقار سے دامت برکاتو هم العالی یو دوست دستر بندی لمی تلی اوما چی وی لارم چی ومی کتل ورطا نوی گیر سپینو چی سر تمیو کتل دو سریم سپینو وی چی دو روز ویختو تمیو کاتا غم سپینو وی چی بریتو تمیو کاتا وی غم سپینو وی چی دا کلایانی ننی دا مٹی وی چی دی تمیو لو کاتا ندا ویختم سپینو معلومی گی دا چی پا وجود کی تور ویختا نو وی چی تپوس میں وکو نو پگڑے مورتا تل تڑلا و اغا پا دغی عمر کی دا قرآن حفظ کرے وی زما دا اندازی مطابق عمر تقریبا 90 سال تقریبو پا دغی وقت کی اللہ دا قرآن حافظ کو اللہ دا حافظانو پا جماعت کی داخل کو دا قرآن دا پار سخید دا عمر نشتری او وڑو وڑو میاد کڑے دیرو وڑو وڑو ما شمانو حارون رشید باچا چو دا پخپل دا قرآن حافظ دل یو کس ما شم راوستو ویدتا دا قرآن تلاوت وکوی دے حافظ احیران پاتش وی دمر رکوٹے دا قرآن حافظ حارون رشید باچا ورتو ویدتا تلاوتو کا ناغورتوی اغزوی وړم بیر سره دا واده وکړه چې تلاوت په کوم خو غره مال به بیا ګوړه راکې لکه وس ماشومان وای پرمټ پراکې چنګم براکې وسنی ماشومان وای دا هغه وخت سیس ګوړه نوې ګوره دته د قران تلاوت کوم خو مال به بیا ګوړه راکې وې دومره رکوټه هارون الرشید باچا تی نزی پزی دا قرآن کی تپوسو نا وکڑل مکمل قرآن ور تپا یادو باندی یاد دمرا ما شمانم قرآن پا یادو یاد کڑی اللہ دا قرآن حافظات کڑی دی پلارانو میندو موری تکور کی خوشا لے چی حافظ قرآن بچی دی کور کی نگرزی و عالم بچی نشتا پلار تم دی کور کی خوشا لے وقت دی رئی حافظ بچی نشتا عالم بچی نشتا تجون سنگتی رئی پتا دا شپی سبا کی گی چی پا حافظ قرآن بچی پا کور کی نینی چی دیسی گرزی را گرزی یو حافظ نور نینی چی پا دی کور کی گرزی را گرزی زخوا ما اے پلارا نو مین دو چی دا چا بچی حافظان و عالمان دی خو پا دی کور کی حافظ بچی وی دی یا عالم وی دی نو سمدستی و دست کوا پا مسلح ورزا واللہ شکر دے کور کی میں حافظ قرآن گرزی را گرزی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اے دمرت قرآن پا وجہ سڑی تلوی مقام ملائی ازمکی عزت سکے اگر دا کارخانون وطی چی قرآن حفظ کی خواہ دا اگر سر پا عزت کی تو مقابلی بیا مکوا دوارو جہان سردار فرمائی الماہر بالقرآن مع سفرت الكرام البرر دا قرآن ماہر چی یاد ورتم ویخکولے او پا مانو مفہوم املا پوئی گی دا ماہر دا قرآن دا نبی علیہ السلام فرمائی مع سفرت الكرام البررا بے بدا اغی فرشتو سری چی اغلی کن کی دی اغا عزت من دی دی او اغا نیکانی دی علماء نتا پوسو کئے قرآن کی چراغلی درشتا مصیب آرہ کی بی ایدی سفرت الكرام البررا دینا اغا فرشتی مراد دی چی کمو فرشتو دا لوح محفوظنا او دا قرآن راوڑے و دنیاوی اسمان دین مراد اگر فرشتی دی اللہوی دا قرآن ماہر با پا میدان محشر کی دا دغی فرشتو سر والاڑی چاہی با دا عرش دا قرآن راوڑو اللہوی حشر دا اگی ملائکو سر کئی دا قرآن دا ماہر دا قرآن دا استاز
د سر سیالی په عزت کې مکوا دل الله یو مقام ورکړی دی چې دی با الماهر بالقران مع سفرت الكرام البررا دی به د هغه فرشتو سره یو ځای او بل سعادت قران کې الله ویلی دی لم یلد ولم یولد نه د الله نه څوک پیدا دی نه الله د چا نه پیدا دی بل ځای وی نی بی بیشتا او نی ولد شتا دا اتفاقی خبر دا چه دا اللہ بی بی نشتا الواد نشتا خاندان نشتا او نبی علیہ السلام فرمائل ان للہ اہلین من الناس بے شکا پدی مخلوق کے باز خلق چه دے اگر دا اللہ اہل دے دا اللہ بچی نشتا پلار نشتا بی بی نشتا او نبی علیہ السلام وی ان للہ اہلین من الناس پدی مخلوق کے باز خلق دسی دے چاگا دا اللہ اہل دے اگی تا اہل اللہ وے لے کی گی دا اگی نسبت اللہ تا کی گی اللہ اکبر دا اللہ خلان دے باندے واسطہ نشتا او پدی مخلوق کے باز خلق دسی دے چاگی تا اہل اللہ وے لے کی گی دا اللہ اہل ورتوائی صحابہ کرام و تپوسکو قالوا من هم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اے دا اللہ حبیبا دا خلق سوک دے چھ دا اللہ اہل دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائے اہل القرآن هم اہل اللہ وخاصته دا قرآن اہل ندے قرآن والا دا دا اللہ اہل دے دا دا اللہ خواست اللہ والا گورے دا دا قرآن ویون کی دی دا دا قرآن لوستن کی دی او دا دا قرآن ازدکون کی دی دا دا اللہ اہل دے بل زان پپا تپوکے تاسو تواما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہ تبارک و تعالی با قیامت کی دا قرآن حافظ لہ یو عزت ورکی کنا نو دا شان باور لا اللہ ور کی چیتا دا لسو کسانو سفارش وک چی جہنم پہ واجب شوی دے اگستا پا سفارش پا دی دا جہنم نا جنت تبوزم علماء ویدہ بکم لس کسان تاسو تواما دے عوامو تا پکڑی را فائدہ دا دے چی لس کسبوزی نو دا دن سبیان خوب شلتن دیر شپی پندر بی نو چی دے لستا نبوزی نو دے بکم لستا نبوزی ار سڑے ہوئی زمان کور کی دا قرآن حافظ دے با زبو سر جنت زب نو دا چی پند رئی نو چاہتا پتہ لگی چی کم لستا بکی بوزی دا کم پین زبا پاتی کی یہ دینا خبری پکار دا چی دا تپوسو موکا کنا چی مولی سے موخ و تنان بیستا نیو او حافظ قرآن یو دے چی اگا لس بوزی نو چی کم ببوزی دے ببوزی کما علماء وائی خاندان کے دو قسم خلق کل چی بچے حافظ کی گی یا عالم کی گی نو پا قبیلہ و خاندان کی یو قسم خلق دسی وی دے وزگار خیل تبورا دے تبورا وی بڑی والی وانی وزیفی طولی دم مخالفت کی پس طریقہ وی چی ددن دا حفظ و دا علم پاتش یو اسم خلق پا خاندان کی جس ادا یو ورتوی ہوں پیسے بزدر کو دا زمان آوان پلار پریدی وی پلار پریدوا پیسے بزدر کو طالب کتاب زا علما اغول املار دبوی شاب بچیا گورے دا قرآن حفظ کوا نو علماء وائی دا لس کسان چی بوزی دا با اغا کسانی چی چی پا خاندان کی مرگتیو معاونت کڑے دے او چی چی خلاف کڑے دے دا دا حافظ قرآن دا زن سرگورے جنت تا نبوزی دا با اغا بوزی چی دا دا اغا پا حفظ کی دا اغا حصی نو چی دا چا پا قبیلو خاندان کی سوکم دا قرآن تعلیم کی کنا لئے دبوئے پیسی والا ورکوا کپڑے والا علا کتاب والا علا ویزد گورے معاونی مگورے زدی مخالف نیما نو اللہ با دا غا لستا نبوزی چی دا چا دا دا پا حفظ کی کردارو دا چا پا وجد حفظ کڑے دے او چا چی مخالفت کڑے اغلس کسب دبوزی
بحر صورت طول زنانا و نارینا کوشش کوئی دا قرآن دا تلاوت او خپل بچی ندی دا علم تو حفظ تکینا و دا یو موقع دا ار کلی کی اللہ مدرسی درکڑلی پا کلی کلی کی نو خپل بچی ور تکینا و یو حفظ و علم پی وکی دا دیر بہترین موقع دا انشاءاللہ رستو تقاریرم نو ختمون بکو کا خیری اغیط بی ساری کو و بہر صورت تاسو تا علم دے چھ پا دی ملک باندے یو وبار آگلی دا یو عذاب شکل لے کو تاسو وین سیلابون رالن یقینو کئی خزی کونڈی شوی ما شمان یتیمانان شول خلق دمال جان نخلاش او دی سارو باندیم یو بیماری راغلی دا بی گناہ ساروی دی سار بی بیماری راشی او مازیگر اتڑ پی گی مڑی بس پزی اوپر گی دا زمونگا استاسو دو گناہ بونو وجہ ابی زبان دی اگی گناہ ندر کڑی دا زمون پا گناہ اللہ دا عذاب راوستے دے ام مالی راغلے دے ام جانی راغلے نند سارو سحال دے غریبانان غریبانان خلق دے ورشا ورشا سمر تاوانون وشول او کورو نئی سیلابون وولل اگا سیلابون پیرالل نمونگا او تاسو لپکار دے چھے مون طول اللہ تا توجو پا دی موقع باندے اللہ تا توجو پکار دا ورنا دا عذاب پا مونگا باندے مرات لیش دا زمون دا خزم کنڈے کے دیش دا دا بچیم یتیمانان کے دیش دا دا چا بچی ندی ورسا ترس پیر سڑی نکی گی چھے مور والاڑ یو بچے ابو روان کڑے مور ورطگور یو بچے ابو روان کڑے مور دا بچی مرک اینی پخپلا پخپلا بچی دا پلار مرک اولی دا او بچی دا مور مرک پخپلا باندی اولی دا دس یو سیلاب دس یو تکلیف یو ازمائش دا اللہ دا طرف نراغلے دے طول زنانو نارینا حدیث مبارک کے رازی دی مسلمانان مومنان کرجولین واحدین دا دا یو سڑی پشان دی دا طول دا یو وجود پشان دی چی پا وجود کی دا چا پخپا تکلیفی دل خوب ورزی چی پا لاسی تکلیفی دل خوب ورزی نو چی دا پا دنیا کے پا کم کم گوٹ کے پا مسلمان تکلیف دے دا زمون تکلیف دے خوب بنکو اللہ تا با متوجی کی گو دا خپلو گناہونو استغبار بغوارو چی اللہ دا عذاب دا دی ملک نپور دا کی یقین وکا کدنن ندا خلق متوجی شو یاد ساتے اللہ بداش پیو رزی لرکی اللہ دیر محربان ازاد تے نو ٹول پا ٹول اللہ تا متوجی شو چانس ظلم سیاتے شوی مافیو گوارے چا دا چا سرس سیاتے کڑی دا چا ردی خپ کڑی دا چا مال دیلان دی کڑی حوالے کورتاو مافیانی دا اللہ نو گوارو او علماء دا غید پارا مختلف وظائف ام خی مشران نو مشرانو پکی وظیفہ دام خود لیدا چھے ٹول زنانو نارینو کور کی جماعت کی کورنو کی ہر زی دا اعمال شورو کے وی سل پیری درود شریف ہوائے او بیا پینز سوا پیری لا الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین دا پینز سوا پیری ہوائے بیا پسی رستو سل پیری درود شریف ہوائے او بیا دعا ہوائے که دغوی او که دا اصانوی سل پیری درود شریف بیا پینز سوا پیری لا حول ولا قوة الا باللہ بیا پسی سل پیری درود شریف دا کورنو کی زنانا موائے نارینے موائے او لکی تو آگانی وگوارو او دے قوم نم اللہ تا متوجیشو چی اللہ دا تکلیف او دا وبا او اللہ دا عذاب دا دی امت نلرکی دا مسلمانان دی دا پا دسی مرک باندی بری نچے اللہ تی ندر طول و حفاظت نصیب کی او اللہ دی تی دا تمام امت مسلمہ اللہ در طول تی حفاظت نصیب کی اللہ دا سارو دا مالون و دا جانون و حفاظت نصیب کا یو بزرگ لبا کس راگے بیسمون معشوم جاڑی تاویز ولوکا اگا باولی کل اللہم لا تعزم امت محمد بزنون
د کوي تعويذ کی ولي کړ سمانه وا وي الله زما د ګنا په وجه دا معصوم مني سان دا زما د ګنا په وجه دی ولې نه هغه معصوم بخښو کوم د وی چې دا زموږ ګناهونه دي دا بي ګنا معصومان چې دا دریا باغستی دی او دا وړي او دا مندي ورته ګوري دې معصوم څه ګنا دا زموږ په ګناهونو کړيږي الله دا ختم موقع دا یا الله دا کریم الله دا امتحان زمون نگر کی الله دا امت مسلمہ دا مالونو دا جانونو حفاظت نصیب کی رب العالمین دی عمل کولو توفیق راکی انشاءاللہ سلسلہ لا جاری دا کا خیر دا